دغه ډله بيزای شوې مېرمنې خپل ژوند په سختۍ خو د خپل لاس په زیار او همت کوي. ډیری د ککړې او خرابې هوا له امله ناروغ شوي او له سختو ستونزو سره مخ دي. دغه مېرمنې چې شمیر یې 200 ته رسیږي کال مخکې د جګړې او ناامنیو له امله له شبرغان ښار نه بيزای شوې او دلته د وریو له وړیو څخه د قالینو تار جوړوي. دوی له همدې لارې د کورنیو خرج پوره کوي. یو شمیر بیزای شوی نارینه هم چې د جګړې پر مهال له خپلو کورونو بیزای شوي له حکومت څخه شکایت کوي. از همسایه ها میگریم نداره مو برادر چه رقم کلانی هست چه رقم رهبری هست هیچ زندگی نداره خدایا میگم یارم آرام مرگ بیتی ایمان و سلامت بیتی تا اوم روزت پرانه شوا نمیشه او برادر. د ښځو د حقونو ملاتړ او مدني فعالانی د دغو میرمنو په اړه اندېښمنې دي. وضعیت اقتصادی از اینا بسیار خراب است. اینا مجبور شدن که به خاطر پیدا کردن یک لقمه نان رو به ریشیدن امو پشم گوسفند و بز رو بیاورن و این کار بر از اینا بسیار خطرناک است. دغه میرمنی چې په خیمه کې اوسی د قالینو په یو کیلو تار چې 40 افغانۍ کیږي د خپل کورنۍ لپاره یو مړی ډوډۍ پیدا کوي او د خپل اولادونو سره پرې ژوند کوي.